عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له لا ضد له ولا ند له ولا مد له ولا مثل له ولا كفو له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وشفيقنا وطبيبنا ورحيمنا وكريمنا ورؤوفنا ورحمتنا وأسوتنا وقدوتنا وقائدنا ومرشدنا ونبينا ورسولنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك وخليلك وصفيك ونجيك وذخيرتك وخير خلقك الذي أرسلته رحمة للعالمين وهاديا للضالين وشفيعا للمذنبين ودليلا للمتحيرين وطريقا للعارفين وإماما للمتقين ونورا للمستبصرين وراحما على المساكين وبشيرا للمطيعين ونذيرا للعاصين ورؤوفا ورحيما بالمؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة دائمة متصلة باقية غير منقطعة واقعة بلسان الحال والقال مؤدية جميع الحقوق في جميع الأحوال صلاة راضية مرضية كاملة مكملة تامة متمة منمية مقبولة مشمولة جليلة جزيلة نورا سرورا بهاء ضياء سناء شفاء غناء علما عملا حالا ذوقا أولا آخرا ظاهرا باطنا برحمتك وفضلك وجودك وعنايتك وولايتك وحمايتك يا إله العالمين ويا خير الناصرين ويا أكرم الأكرمين ويا غياث المستغيثين إلى يوم الدين من أزل الآباد إلى أبد الآبدين
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم من محبت سرا عقیدت سرا طول مرگری درود شریف ہے قابل صد احترام معزز مکرم علماء کرام مشایخ عظام او زماد دی علاقی او د خوشا علاقونا راغلی غیرتمندو غیورو مسلمانانو رونو دا مدرسه او دا علاقه دا ز خپل کور غنم او دلته کلم چې زه حاضری کوم به حیثیت د میزبان د مهمان دلته ز په نیت د خدمت باندې راځم چې حاجی صاحب دی قاری صاحب محترم زما ورور زمونږ د سفر او د حضر مرګري زمونږ د راز باز مرګري استاد العلماء استاد القراء برادر عزیز جناب حضرت قاری عبدالرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیہ او محترم جناب حاجی ہدایت اللہ صاحب حاجی حمید اللہ جان صاحب حاجی احسان اللہ صاحب حاجی مکرم گل صاحب حاجی یعقوب خان صاحب دا ټول زموږ مشران دي او د دې په وجه باندې هر کال دا یو اجتماعي ملاقات کیږي چې علماء کرام هم پکې وي مشایخ هم پکې وي زاړه ملګری هم پکې وي الله رب العزت ته زمونږ استاد دلته دا راتک خپل در کې قبول او منظور کی او الله رب العزت ته زمونږ استاد د پاره ذریعہ د نجات وګرځي او الله رب العزت ته دا گلشن دا مدرسه او دا گلستان تر قیامت د سبا پوری الله رب العزت جاری او ساری او ساتي دا دې دا کومه خوشبویانه چې نن د دې ملک په مختلفو حصو کې دي او دا د اغي علاقو د پاره اوس یو هډ کوارټر حیثیت لري د دې نه قاریان هغه فارغ شوی دی هغه بیا علم کړی دی هغه بیا مفتیان شوی دی هغه کیسه شیخ الحدیثان شوی دی څنګه چې دارالعلوم دیوبند هغه ته المدارس ویل کیږي په بر صغیر کې چې سونه مدرسې دي داغه هډ کوارټر او داغه مرکزی مرکز هغه دارالعلوم دیوبند په انډیا کې دغه رنګي پدې علاقو مختلف علاقو کې مختلفو ضلعو کې تر دې پورې چې بار ملکونو کې الحمدلله د دې مدرسې فضلا اغي التا د قران او د حدیث خدمت کوي د الله د دین په خدمت کې لګیا دي دا اغي مفتی صاحب نه چې تاسو کې چې کم ځای کې د سبق ویلې دی هغه حفظ مې کړی دی په حدیثو کې
عزیزو کلی به مشهور وي خو د دې مدرسې د وجې نه چې الله کوم شهرت دیتا په ملکی او بین الاقوامی سطح باندې ورکړی دی نو هغه زموږ د محترم ورور قاری عبدالرحمن صاحب د دې خلوص د دې شپه ورځ محنت او د اجي صاحب دی دا محنت چې هغې جامعه جوړه کړې ده د هر څه برداشت کوي د طلبو خیال ساتي د علماء کرامو د اساتذه کرامو خیال ساتي د دې دوانو په تعاون سره دا گلشن آباد دی کې که خدا نه خواسته الله دې نه کي الله دې زموږ تصور او تخیل کې دا خبره نه راولي دې کې د یو طرف نه په دې مینې محبت او په خلوص کې کمی راغی دا گلشن به بیا داسې آباد نه وي د دې خوشبویي به نه وي زموږ په دې ملک کې ډېرې لوی لوی ادارې دي چې هغې په خپل وخت کې داسې یو نومو چې په ټوله دنیا کې خلک به دارالعلوم دیوبند ته نه تلل هغه مدرسو ته به راتلل هغې کې زما مراد جامعه اسلامیه سند کې ټنډو اللایار کې یو مدرسه ده چې په هغې کې هغه وخت کې څومره مشایخ موجودو په دارالعلوم دیوبند کې نو هغې کې زموږ استاد محترم سند المحدثین حضرت اقدس حضرت علامہ شیخ سلیم اللہ خان صاحب نور اللہ مرقدہ محدث العصر محدث کبیر مجاہد ختم نبوت حضرت اقدس حضرت علامہ سید محمد یوسف بن نوری رحمہ اللہ مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی ولی حسن ٹونکی صاحب رحمہ اللہ حضرت مولانا ادریس کاندہلوی صاحب رحمہ اللہ حضرت مولانا محمد ادریس میرٹی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت مولانا احتشام الحق تانوی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت مولانا ظفر احمد عثمانی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ شیخ الاسلام حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب رحمہ اللہ دا مقتدر شخصیات دا قداور دا اسمان ستوری دا پا آغا مدرسہ کی مدرسینو آغا وقت کی بچے چاہ طالب دا دور حدیث دا پارا مشورہ آگستا چے کم دے تلال شم اغیب ورطوی چے دا دارلوم دیوبند خپل برکات تی دا غی خپل انوارات تی دا غی خپل فیوزات تی خونن چے پٹنڈو علایار جامعہ اسلامیہ کے کم مشایخ موجود دی دا الدم نشتا دوری دا پارا دل تلال شاہ دا غرنگی نوری مدرسی زمون دا دارلوم حقانی سرخوا کے اخوا یو بلا دارلوم اسلامیہ چی دا دی آغا وقت کی کم شیخ الحدیثانو ادا مظاہر العلوم سہارنپور نراغوختی شویو اغیب دلتا دا دور حدیث بخاری شریف ترمیدی شریف و سہائے ستہ اغیب پڑھاول او آغا وقت کے پسون خلق بدی مدرسی طرف دا تلل او دلتا بے درس و تدریس دا پارا درخواستون ورکول طلباء کرام با التا سبقونو دا پارا داخلی دا پارا یوم یاشمک کی بدلل خو لیکن التا چکلا دا انتظامی دا عام منتظمہ چکم دا داغی او دا کم مدرسینو پا اخلاص کی دا یو جانب نا کمی راغلی دی نن آغی مدرسو تلال شا نن چی پا ٹنڈو والا یار کے پا آغا جامع اسلامیہ باندے تیرے گے داغی بلڈنگ تا چیو گوری بے اختیار بستا دستور گونا اوخ کی دی چی ربا ستا دا قدرت نشانی دی ستا دا قدرت نظاری دی یو آغا وقت کو چی دلتا دا آغا وقت آغا عظیم شخصیات بین الاقوامی مشایخ دلتا موجودو نن آغا مدرسہ ویرانا ویجاڑا دا نن چی کلپ حقانیہ باندے تیرے گے دارلوم حقانی جامعہ عظیم یونیورسٹی دارلوم دیوبند ثانی و طویلی کی گی پا بر صغیر کی بالعموم او پا پاکستان کی بالخصوص دا قرآن و سنت دا علوم و پا اشاعت کے دا دارلوم حقانی و عظیم کردار دے علتا با دی زڑکشی و چی دا غین پینزلس قدمہ دی بل طرف تا اگورے آغا مدرسہ برتا ویران پا نظر باندے راشی جماعی عزت مندو دا دی طرف تا خبر بوزم چے کلا دا جانبینو دا طرف نا پا اخلاص کے کمی رازی نو آغا جامعہ آغا بیادا سی گرزی اللہ دی دا گلشن او دا دارلوب او دا مدرسہ دوانو جانبینو دا خلوص سرا نورم آباد لری اللہ دی دا دی فضلولا
نورم خیر ورکی زما عزتمندو ما عرض دا کو چې مدرسه دا د دین چونې ده زما عزتمندو کم ملکونه هغه چې په نظریه باندې آزاد شوي دي کم ملکونه چې هغه یو نظریه لري یو تشخص لري نو د هغې دوه قسمه هغه سرحداتو د هغې دوه قسمه تحفظ او دفاع خلک کوي زما عزتمندو یو د هغه ملک د سرحداتو دفاع بل د نظریاتو دفاع مثال په طور باندې زمونږ پاکستان دی د دې په سرحداتو باندې پاک آرمی پرته ده د دې په سرحداتو باندې ستا رور زما رور زما د کاکا زوی ستا د کاکا زوی زما ماما ستا کاکا ستا ګاونډي زما کلیوال زما د ضلع زما د ښار زما د پاکستان نوجوانان هلته پراته دي په هغې باندې شپې سبا کوي هلته هغې د غفلت نه کار نه اخلي ولې که د غفلت نه کار واخلي ملک ته خطره ده د ملک یو علاقې ته خطره ده د ملک یوې صوبې ته خطره ده د ملک هغه اقتصادي او معاشي هغه نظریاتو ته خطره ده هلته فوجیان بالکل قربانۍ ورکوي تاسو ته به پته لګي سیاچین کې د یو فوجي په وردی باندې لکونه خرچه راځي پاکستان که دلته نور آرمی او نور ملک خلک د ولږې مړ کېږي خو د سیاچین د هغه فوجي د وردی دپاره خلک بندوبست کوي د هغه د بوټانو دپاره بندوبست کوي د هغه د ټوپۍ دپاره بندوبست کوي ولې چې هغه د سرحداتو محافظ دی که زه هلته دا خرچه ونه کړمه زما سرحد ته خطره ده زما ملک ته خطره ده او کله چې په دغې فوج کې څوک بغاوت وکړي د فوج خلاف خبره وکړي هغه د ملک غدار تصور کېږي هغه ته خلک د غدارۍ په نظر باندې ګوري هغه ته خلک د ملک دشمنۍ په نظر باندې ګوري ولې چې هغه د ملک د افواجو سره غداري کړې ده زما عزتمندو دغه رنګې په دې ملک کې د نظریاتو تحفظ هم پکار دی نظریات زما هغه قرآن کریم دی نظریات زما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه دي نظریات زما د الله د وحدانیت او د توحید عقیده ده نظریات زما رسالت او د ختم نبوت عقیده ده نظریات زما د صحابه کرامو د عظمت او د تقدس هغه ترانې ویل دي نظریات زما د ائمه مجتهدین او سلف صالحینو د هغې چې هغه کوم افکار دي د هغې چې هغه کوم تشریحات دي د هغې په رڼا کې تر قیامت د سبا پورې دې قوم ته دې امت ته او دې ټولې دنیا ته د قرآن او سنت پیغام رسولی دي د دغې نظریاتو د تحفظ لپاره دا چوڼې مدرسې دي څنګه چې هلته خلک لګیا د محنت کوي د ملک دفاع کوي د سرحداتو دفاع کوي دلته ستا د نظریې دفاع کېږي دلته ستا د عقیدې دفاع کېږي دلته د ختم نبوت د عقیدې دفاع کېږي د هغې اپوزټ د هغې خلاف که قادیانۍ راځي په هر طرف راتاویږي د هغې مخې ته علما کرام ولاړ دي دلته د نظریاتو دفاع کېږي د صحابه کرامو د عظمت دفاع کېږي که شیعت په کومه لار باندې دې ملک کې د خپلو نظریاتو د خپلو جراثیمو د خورولو کوشش کوي د هغې مخې ته دا نظریاتو چوڼې والا ولاړ دي هلته وینه تویږي دلته هم وینه تویږي هلته قرباني ورکول کېږي دلته هم قرباني ورکول کېږي هلته هم ښځې کونډې کېږي دلته هم ښځې کونډې کېږي هلته هم بچي یتیماني دلته هم بچي یتیماني خو فرق دا دی چې نن د هغې خلکو څوک مخالفت کوي هغه ملک غدار تصور کېږي هغه ملک دشمنۍ سرټیفیکیټ هغه ته ورکول کېږي او دلته د نظریاتو د چوڼو مخالفت هغه ما نن خپله شیوه ګرځولې ده ما له روټۍ مزه نه راکوي ما چې عالم پسې خبره نه کړې ما له روټۍ مزه نه راکوي ما چې عالم ته کنجل نه کړې زما عزتمندو فرق وورې هلته که د سرحداتو په دفاع کې کمزوري ښکاره شي ملک ته خطره ده دلته نظریاتو په دفاع کې که کمزوري ښکاره شي ایمان ته خطره ده او اسلام ته خطره ده نعرہ تکبیر حضرت مولانا شیخ ندیم صاحب نعرہ تکبیر نعرہ وخه زما زما په خبره باندې پوهېږئ आवाज هم داسې دی چې تاسو زما خیال دی ودی زه خو هر کال دلته راځم یو لس شل منټه خبره کوم کېدي تاسو ته پته وي نو आवाज صحیح راکوئ دا اوازونه دی باندې موږ د ستاسو د طرف نه څه پیسې نه میلاوي خو پخوا به داسې چلو چې یو عالم به چا یو علاقې ته راوسته هغه به تقریر کو نو موږ به ځان سره ګاڼې چانکونه جومات ته راوړل خشته مزېداره د ګوړي یو 15 پیالې چای به هم پکې راوړه دیوال ته به هم ډډه وواله څوک به پکې وده شو مولوي صاحب به 2 غنټې 2 نیمې غنټې بیان وکړو بیا به چې بار خلک ووتل هلکه څه چلو والله ظالم مولا راغلی او کافرې مسلې یې وکړې سی وي والله پته نه لګي
دیو جنا د دیو جنا مونږ انداز دا بدل کړی چې مجمع والا مونږ سره لګي لګي خبرې کوي نو مونږ به مخکې سفر کوو چې په خبره پوهېږئ که نه پخې خاروګانې راته نه سیده سیده چې مونږ ځان ستړي کړو تاسو بیا اخره کې وایئ چې زلیخه ښځه وه که سړی د دې وجې نه ستاسو نه به جواب غواړو د هغه اخره کې چې څوک ناست یې به هم جواب راکړي زما په خبره باندې پوه شوی جي پوه شوی زما په خبرو لاسونه اوچت کړئ څوک چې وایي مونږ نه یو پوه شوي ټول نه ټول نه یې پوه شوي زما عزتمندو ما عرض کوو یو د نظریاتو دفاع ده یو د سرحداتو دفاع ده د نظریاتو دفاع والا فی سبیل الله لګیا دی د سرحداتو دفاع باندې د ملک سالانه بجټ 80% خرج کیږي د سرحداتو د دفاع د آرمی مخالفت د کوم الغردات تصور کیږي او یي او دلته د نظریاتو دفاع چې څوک کوي فی سبیل الله ستاره بارا کوي اعلان کې دا نظریات زما ایمان دی دی کې که یو سیستا خدا نه خواسته د هغې جراثیم دی علاقې ته رالل دا علاقه به د نظریاتو نه پاکوي دا به د ایمان نه پاکوي دلته به بیا بل څه کېږي دلته به بیا بل څه ویلې کېږي دلته به ستا بچو ته بیا بل څه ویلې کېږي زما عزتمندو ما دې کال دا خبر هر ځای کې وکړه نن زما د علاقې نوجوان هغه په برطانیه کې زما د علاقې نوجوان هغه په امریکا کې زما د علاقې نوجوان هغه په ایټلی یورپ کنټریز کې هغه د دې لپاره محنت کوي چې ما ته د هغه د شهریت او نیشنلټي میلاو شي بالکل میلاو دي شي کاکاجي راشي په حجره کې په سوی زما بچی ته نیشنلټي میلاو شو زما بچی د امریکې شهري قایل شو هغه ته شهریت میلاو شو هغه ته د هغه د پاسپورټ میلاو شو کاکاجي مبارک دي شه خو یو تپوس نه کوم کاکاجي هغه خلک چې هغه په فلسطین کې زما د 2 میاشتو ماشوم ژوندی نه پرېږدي کوم ستانه هغه ستا په حدیثو کې تاله سکول سره پاره جوړی اسپتال سره پاره جوړی پول سره پاره جوړی پته لګي چې پسې پرده د دې نه بل څه دلته شاته دې پسې لوی ځایین دي تا ته پته نشته زما عزتمندو نن تپوس وکړه د هغه نوجوان نه بعضې نوجوانان چې د هغې د دین سره وابستګي نشته نو هغې ته د امریکې پاسپورټ میلاو دی خو د ایمان پاسپورټ دلته سلب شوی دی زه خپله پیژنم ما سره په رابطه کې دي ما سره باسونه کوي زما د پښتون خاورې نوجوان هلته تللی دی شهریت ورته میلاو شوی دی پاسپورټ ورته میلاو شوی دی خو د ایمان پاسپورټ ورسره نن نشته نن مرتد دی ته بیا نو یې چې مدرسې ته څه ضرورت دی ته بیا نو یې مدرسې څه کړي دي ته بیا نو یې علماء کرامو څه کړي دي زما عزتمندو 1953 کې د لاهور د سړکونو نه تپوس وکړه مسلمان ستا د نظریې د دفاع لپاره 10,000 چا قربانۍ ورکړي دي دې نظریاتو والا ورکړي دي د صحابه کرامو د عصمت او د ناموس دپاره 10,000 جنازې چا اوچتې کړي دي دې نظریاتو والا اوچتې کړي دي په یو ورځ باندې 42 جنازې چا اوچتې کړي دي دې نظریاتو والا اوچتې کړي دي په یو ورځ په کراچۍ کې د 4 سکر روڼو جنازې چا اوچتې کړي د نظریاتو د دفاع لپاره 4 ښځې په یو کور کې کونډې شوي دي د 200 نه زیات بچي په یو کور کې یتیمان شوي دي چا کړي دي نن لږ په دې خپل تفسیرو باندې دې لږ نظر وکړه او زه افسوس کوم نن چې دا درد دل چاته بیانې هغې خفه کېږي نن چې د شیعت د جراثیمو خبره کوم ځای کې وکړي هغه مولوي صاحب بیا تا سره سلام هم نه کوي هغه مولوي صاحب وایي زموږ جومات ته مه راځه دا خبرې مه کوه د اختلافي مسایل دې باندې زه خفه کېږم زما ګاونډیان پې خفه کېږي ډېرې مدرسې داسې دي باندې ملګري ناست دي هغې ته پته ده زما مدرسه کې تقرر هم وشي کتابونه هم راله راکړي نقشه هم جوړه شي هر یو څیز وشي مذاکرات وشي اخره کې جي د محتمم صاحب د طرف نه یو ټلیفون وشي حضرت تاسو سره یو خصوصي ملاقات دی حاجي زه درشم که تاسو راځئ
یاره جی چې څنګه مو خوښي ښه جي زه به درشم مدرس یم چې لاړ شم یاره جی تاسو دا بیانات کوئ او په بیاناتو کې دا خبرې ما ورته یو ته ویمه صاحبه درس او تدریس هغه ځان له خبره هغه خو ما پرېښوده زه نه کوم دا راته ووایه زه چې کومه خبره کوم دا د قرآن او سنت خلاف ده وی نه ما یې دا کابرو د تشریعاتو خلاف ده وی نه ما یې دا په دې ملک کې کول پکار دي که نه کول پکار دي وی پکار دي خو ما یې څه شی دی چې ته وایې دا خبره حق ده دا کول پکار دي خو نه جي کول پکار دي بل چاله کول پکار دي زما د مدرسې مدرس به دا خبرې دلته نه کوي ما ورته یې زه ستا مدرسې ته ستا کتابونو ته ستا دې تنخوا ته او ستا دې نقشې ته 15 سلام کوم زما دا تدریس نه دی پکار زما چې تر څو پورې انشاءالله العزیز په دې وجود کې دا روح گردش کوي او دا وینه گردش کوي که نه انشاءالله دا الفاظ به په دې خولې باندې او موږ له تعلیم هغه د علماء دیوبند یو سرخیل امیر رحمت الله علیه را کړی دی موږ داسې جرابي یو چې موږ په خپله خپه باندې نه پیټ کېږو موږ به انشاءالله خبره کوو د حق که په خپل کې کمزوري وي هغه ته به هم په بانګې دخل باندې ویو او که بل څوک یې هغه ته به هم په بانګې دخل باندې ویو نن تعني دي څوک وایي جي د شعیب ندیم دې سره تعلق دی او دې سره تعلق دی د شعیب ندیم پیشي چې ده دا د الله سره ده نن شروع شي څوک وایي شعیب ندیم دا بلا ده او دا بلا ده او دا بلا ده او دا بلا ده که میدان ته راتلی شي نو لږ یو 5 منټو دپاره خو راشئ که نه دا خپل علمي هغه بړاس خو دې لږ وښایه که نه راځه قربان څونه عالم یې څونه په حدیث باندې پوهیږي څونه په قرآن باندې پوهیږي څونه په فقه باندې پوهیږي ډرامې کوه هغه تا ته په وراثت کې ملو شوي دي شعیب ندیم ته نظریه ملو ده ما ته نن هم د 2002 هغه مناظر مخې ته دي چې په 2002 کې د په جامعه فاروقیه کې په هغه کال باندې فقیه العصر حضرت مفتی رشید احمد صاحب لودیانوي رحمت الله تعالی علیه او وفات شوي زه په جنازه کې شریک وم جنازې نه بعد چې کله یو څو میاشتې تېرې شوې امام اهل سنت حضرت اقدس حضرت مولانا محمد سرفراز خان صدر صاحب نور الله مرقده عقیده تعزیت دپاره تشریف راوړی کراچۍ ته زموږ استاد محترم کلاس کې اعلان وکړو چې امام اهل سنت سره لمحات بعد دلته جامعې ته راتلل غواړي هغه د حضرت شیخ سره ملاقات کوي ما ولیدل امام اهل سنت چې کله راغی د جامعه فاروقي جماعت کې په منبر باندې کېناستو څو خبرې وکړې د هغې خبرو نه بعد بیا وایي بچو زما یو خبره په کلو غوږونو باندې واورئ استادانو زما یو خبره په کلو غوږونو باندې واورئ زه هغه شخصیت یم چې ما د دارالعلوم دیوبند کې سبق ویلی دی زه د حضرت مدني رحمت الله علیه خاص الخاص شاګرد یم ما 68 کال د قرآن او سنت درس و تدریس وکړو ما خپلو مقتدیانو ته هم سیاحت سته ختمه کړه خو یو خبره راته کوم وی ما کې نن دونه قابلیت موجود دی چې زه قلم راوالم زه د قرآن کریم د آیات ترجمه بغیر د ترجمې بغیر د مطالعې نه کولی شم د احادیثو ترجمه بغیر د مطالعې نه کولی شم خو زه تر هغې پورې په یو مسله کې د هغې یو کتاب رالي او 15 دقیقې ورکوي والله العظیم هغه د دیوبند سره هېڅ تعلق نشته شروع شی دي ګاډې وړې شروع کې تاسو ته وراثت کې دا ملو دي ما معامله د الله سره ده زما معامله د رب سره ده دا شکر دی چې د حشر میدان شته د قیامت ورځ شته الله ته پیشنګویي شته هلته به مخامخ کېږو هلته به الله د نه دا تپوس هم کوي چې ما خو قرآن کریم کې ویلي یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا نبی کریم علیہ السلام بدا تپوس هم کوي کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع خیر ما عرض کو دا پکې یو جمله معترضه رااله عرض مې دا کو چې دا خبرې ترخی دي ما اوس دلته زموږ د ملګرو نعتونه وي او یو کار یې پکې داسې کو چې هغه مناسب نه دی زموږ د علماء دیوبند مزاج نه دی دا اوس را پیدا شوي دي نعت دلته به ورسره بل مې کي او او دلته به بل نعت وي بل ورته دا څه شی د دې اصلاح چې زه نه کوم دا منکرات به راځي زما په سټیج ما د شعیب ندیم دغه یو جرم دی د شعیب ندیم دغه یو جرم دی چې ویني یو څیز هغه وایي اوس مې دغلته ملګري ته وي دې ته وایه چې دا بک بک نه کوئ بس خپل نعت ووایه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مده خواني
الحمدلله زم کو ملګرو ته پته لګي د مشایخو خلاف د لوی لوی اکابرو خلاف زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نعتونه هغې ته پیش کوم. زما استاد محترم حافظ الحدیث حضرت اقدس حضرت علامه ډاکټر منظور احمد منگل صاحب دامت برکاتهم العالیه چې د هغې شفقت زه نشم هېرولی، د هغې شفقت، د هغې مهربانۍ، د هغې مینه او محبت کله چې حضرت دلته تشریف راوړي ما ته وایي مولوي ادھر بیٹھ جا ادھر کچھ سنا. زه الحمدلله هغې ته م سناول کوم. دا خبره وانه دی زه دا ویم چې دا کم منکرات راځي دا بندول پکار دي. اکه زما په سټیج بندو انشاءالله، اکه زما د رور په رویه کې او د هغه په مسله کې څه اختلاف وي هغه ته به هم په باندې دخل ویم انشاءالله والعزیز. دا مدارس چې په دنیا کې موجود دي او زه د علماء دیوبند نوملم، زه د حجت الاسلام محمد قاسم نانوتي رحمت الله علیه نوملم، زه د فقیه العصر مفتی رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه نوملم، زه د حضرت مدني نوملم، زه د حضرت سهارنپوري نوملم، زه د دې ټولو اکابرینو نوم علم صرف علم یې نه د هغې په کتابونو کې چې کوم ارشادات دي کوم فرامین دي په هغې باندې الحمدلله 100% من وعن عمل کوو. الحمدلله تش په خولې باندې چغې نه وو. دا د علماء دیوبند مزاج دی. الحمدلله دا مزاج موږ ته په وراثت کې ملو دی او نن چې په ټوله دنیا کې الحمدلله دا غلغلي دي د مدارسو او دا هر طرف ته دا دستاربندې دي. دې کې د دارالعلوم دیوبند عظیم کردار دی. نن زه دا په دعوې سره ویم نن چې زمونږ په دې ملک کې اختلاف طرف ته نه ځم، زمونږ په دې ملک کې مختلف مکاتب فکر علماء کرام دي د هغې د قرآن کریم سند راواله چې په هغې کې د دارالعلوم دیوبند استاد نو زمانه ژبه کټ کړه، د هغې د حدیثو په سند کې د علماء دیوبند نوم نو زمانه ژبه کټ کړه. دا الحمدلله د دارالعلوم دیوبند فیض دی. دا د دارالعلوم دیوبند هغه قربانیانې دي او دارالعلوم دیوبند داسې نو جوړ شوی په 1857 کې قربانۍ ورکړې شوې وې. انګریزانو مورخینو لیکلي دي چې د دلی نواره تر خیبره پورې داسې ونه نه وه چې په هغې کې د علماء کرامو دا شونه نه و. حضرت پیر صاحب تشریف راوړي. خیر جی خیر. زما عزتمندو زه خبره راغونډوم معرض دا کو چې نن ته کور جوړ کې تا نه څوک تپوسو کې دا کور دې څنګه جوړ کړی جی شپه ورځ محنت مې کړی سعودي کې مې 10 کاله تیر کړي دي پلان کې زوی مې مزدوري کوي دا مزدوري کوي هغه مزدوري کوي ګاډې دې د سره خلک د نه تپوسو کې کاکا جی مخکې وتا سره ګاډې نو اوس د سره ګاډې د کم ځای نه راغې زما عزتمند هغه جواب ورکوي شپه ورځ محنت مې کړی دی د دې نه شاته یو لویه فلسفه ده ما د خدمت پرته ده زما د خدمتونو او زما د مزدورۍ پرته ده زما عزتمندو نن نه څو کاله مخکې پرې علاقه باندې دونه مدارس نو دونه علماء کرام نو دا د کم ځای نه رالل دا د کم ځای نه جوړ شو د اسمان نه را پرېوتل نه په دې کې د دې مدارسو اهم کردار دی نن تپوس وکړه 20 حافظان نن دلته الحمدلله تیار شو تپوس وکړه د نن نه څو کاله مخکې په ټول تحصیلي شب قدر کې 20 حافظان موجود وو 20 علماء کرام موجود وو 20 مفتیان موجود وو په دې کې د علماء کرامو کردار دی په دې کې د مدارسو کردار دی او ما مخکې عرض وکړ مدارس د نظریاتو د دفاع لپاره فی سبیل الله جنګېږي کله چې یو عالم ته په مدرسه کې پټکې پسرېږي هغه علماء کرام ورته وایي مشایخ ورته دا وایي چې بچیه دا پټکې د خانه پټکې نه دی ګورې دا پټکې د چودراحت نه دی دا پټکې د بنسټرۍ نه دی دا پټکې ستا د چرچو او د مزو نه دی دې سره ډېرې تانې هم تا په دې کې وتړلې دې کې ډېرې منصوبې هم تا په دې کې وتړلې دې کې کنځل هم تا په دې کې وتړل تا ته به کنځل هم کېږي تا له به خلک تانې هم درکوي تا ته به رکاوټ هم جوړېږي جومات د بندولو کوشش
کوشش بم کیږي د مدرسې د بندولو کوشش بم کیږي کله د عوامو د طرف نه غیر شعوري طور باندې کله د حکومت د طرف نه کله د سامراج د طرف نه خو بچیه نه به د کنځلو پروا کوي نه به د دې تانو پروا کوي نه به د دې رکاوټونو پروا کوي تا ته چې کوم پیغام ملو شو کوم درس درته ملو شو کوم منشور او کوم دستور درته ملو شو په دې باندې به روانې نن الحمدلله علما کرام په هغې باندې روان دي که ته تانې راکې 1000 بار تانې راکړه که ته کندل کې 1000 بار کندل وکړه د ختم نبوت د دفاع دپاره قرباني ورکړې وه ورکړې م دا ورکوو به انشاءالله د صحابه کرامو د عزت او د ناموس دپاره قرباني ورکړې وه قرباني م ورکړې ده ورکوو به انشاءالله دې ملک کې چې څوک د ترحداتو محافظ وي د هغه به م انشاءالله دفاع کوو هغه سره به مینه کوو څوک چې د نظریاتو محافظ دی او مدافع دی هغه سره به مینه کوو که په دې یو کې کمزوري راله ملک ته هم خطره ده او نظریاتو ته هم خطره ده تیاری ہے جی د سرحداتو دفاع بم کو د نظریاتو دفاع بم کو به که نه به کو لاسونه اوچت کې کو به که نه به کو دا زمونږ مشایخ دي دا زمونږ مشران دي دا زمونږ اکابر دي دی چې مونږ ته کوم لین راکوي په هغه لین باندې روان یو مونږ ته چې کوم لین د دارالعلوم دیوبند نه زه خپله د جامعه فاروقي فاضل د جامعه فاروقي نه کوم لین ملو دی کوم هدایات ملو دي چې بچیه فارغ شوې دا د چودراهټ پټکې نه دی دې سره ډېرې لویې تانې به راځي ډېرې پروپیګنډې به ستا خلاف کېږي هېڅ طرف ته به نظر نه ورکې زما استاد محترم ادیب الادبا بین الاقوامی شخصیت حضرت اقدس حضرت مولانا ڈاکٹر ولی خان المظفر صاحب دامت برکاتهم العالیہ 2015 کې زمونږ مټه کې مرکز دی مرکز عثمان بن عفان د هغې روح روا ناظم اعلی او منتظم بلکې د هغه ټول مرکز هیډ کوارټر زما برادر حضرت مولانا قاری نور الاسلام نعمانی صاحب دامت برکاتهم په سټیج تشریف فرما دی کله چې زه هغه پروګرام وشو حضرت کراچۍ ته تشریف یوړو دلته باندې ټیلیفونونه باندې خبرې هغې ته وشوې حضرت ما ته ټیلیفون وکړو ما ته ویل ته محسود حسد در سره شروع دی خلک به حسد کوي خو بچیه دا خبره په کلاو غوږونو واوره څوک چې د دین کار کوي او بیا د علماء حق د هغه پلیټ فارم نه کار کوي حق مسله بیانوي هر قسم رکاوټونه به راځي هر قسم حاسدان به راځي د هېڅ چا پروا نه کې خپل سفر جاري ساته هغه سفر هم جاري ساتلی دی که د ختم نبوت د عقیدې مسله راغلې ده الحمدلله په دست اول کې ولاړ یو که د صحابه کرامو د عزت او د ناموس مسله راغلې ده په دست اول کې ولاړ یو په دې ملک کې که د عیسایت او د شیعت او د دحریت جراثیم راغلي دي د هغې خلاف هم الحمدلله کار کړی دی په دې ملک کې د مدرسو خلاف یو یلغار شروع دی د هرې مدرسې د دفاع لپاره که زما سر ته ضرورت دي زما سر حاضر دی زما بچو ته ضرورت دي زما بچي حاضر دي زما هر یو سیز باندې چې د مدرسې دفاع کېږي د مدرسې نه زما سرم قربان شه بچي مې ته قربان شه کور مې ته قربان شه مال حال مې ته قربان شه خو چې کوم درس ما ته خپلو اکابر را کړی دی د هغې نه به اونچ نیچ انشاءالله تر مرګه پورې اخوانه شم تیار یې انشاءالله مدرسو د حفاظت دپاره تیار یې دفاع لپاره تیار یې مینه به کوې مدرسو سره علما کرامو سره الله رب العزت ته ما ته په دې څو ماتو ګډو خبرو د عمل توفیق راکړي فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے جسے مرنا نہیں آتا اسی جینا نہیں آتا د جنگوي غوندې به حق په ډاګه وایم که مری مې په تاویږي تودې شي په ناموس د صحابو باندې که سر مې یو اتیا ځله دو کېږي دودې شي واخر